बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पेशावर सिटी में गवर्नर हाउस के करीब या असम्बली हाल के करीब। यहाँ पर आप लोग हमारे पीछे देख रहे हैं कि यहाँ पर जो मेन शायरा है वो लोगों ने बन के एहतजाज कर रहे हैं। यहाँ पर कंटोनमेंट बोर्ड ने वो कब्ज़ा जो माफिया यहाँ पर ये लोग कह रहे हैं कि हमारे दुकानों पे 144-114 दुकानों पे उन्होंने कब्ज़ा किए। एक एक दुकान का यहाँ पर लोगों ने 50 लाख, 30 लाख, 20 लाख रुपये दिए हैं। और यहाँ पर अब कंटोनमेंट वाले कह रहे हैं कि ये दुकानें आप लोग छोड़ दें। इसी सिलसिले में यहाँ पर वो जितने भी दुकानदार ताजरान यहाँ पर आए हैं वो सब यहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं। वाला वाला, ये जो मेन रोड है वो यहाँ पर इन्होंने बंद किया हुआ है। वज़ीर आला महमूद खान मुस्लिम मार्केट सदर कैंट को कब्ज़ा माफिया से बचा, और वो चाहते हैं कि ये कार्रवाई महफूज तरीके से हो जाए। आवाम आमने सामने हैं और आप लोग ये देख सकते हैं पेशावर सिटी में, ये आप लोग देख सकते हैं हमारे पीछे। आखिर तो पकड़ दीजिए यार, तस मुंग सर मुजागरात हो गई थी कि सर को ना मलक इफ्तिखार तस वर्दी है मलक इफ्तिखार दी दे पे खबर प्रेख दे सा बात तले दे मुंगर तो नोटिस हम ले गले दे दागे फैमिली तम नोटिस ले गले दे दागे तो पके खुइंदो रुणो इसी दी पके खजमुंग जाति अस अतिया परसेंट दी पके नो मुंग सो कैंटोनमेंट बोर्ड स्कीम न लीगी सी और आजी द शबे राजी और 2 बजे पमुंग रेट कई 2 बजे कम में एक मकुला हुई छ रेट कई अब या हुई छ मुंग को न दे करे दीजिए रेट को जे कला रेट को पदागा टाइम के दूसरा चिकमा इदारा द पुलिस मौजूद हो सारा ना जी बिल्कुल मौजूद रेट संग आती हो कच पुलिस मुख सर स्टेम बा स्टेमुंगा 25 तारीख स्टेमुंग तो मिलाओ छे ना स्टेमुंग बताना के जमा कड़े दे मार्केट उस स्टे के दे 25 तारीख मार्केट उस 25 तारीख फोर स्टे के दे दिलनु पकार छ 25 गोंडा गाने रावस्ते वे ता जो 25 गोंडा गानो नाम दा बार बार ता सोए छ 25 गोंडा गानो नो जत तो उखती दा से मा आया द दी खिलाफ ता सु कानूनी से आईपीआर से मुकड़ी दी चीफ ने इत्तेजा को जमुंग रिक्वेस्ट ना मालूम के दे ना मालूम के 25 का सान संग आ रहे बोर्ड वाला कंटोनमेंट बोर्ड वाला दादा कंटोनमेंट बोर्ड का सान दा कम गले क्वाजी हो कना खलक कंफ्यूजन दे कना चले के कंफ्यूज दे 25 का सान ता सु याद आवे नुम निष्ठा नस निष्ठा हवाई ता सु आईपीआर सर जी दे के सीओ इन्वॉल्व दे और डायरेक्टली पके दुमरा इंटरेस्ट अखली लग गया दे जो पूरा सदर के आगे इंटरेस्ट दे आगे दे द टोल चे कम जेदाद दे द सदर कुसुमरा कैंड दे द ओल्ड ग्रांड दे जी जी और दादा चाहती जाती उसमें करना ना चाहिए यार द ओल्ड ग्रांड दे खुद दे दा पमुंग जाती हैसियत बांधे दे मुंगला जोर राखे लग गया दे तासो तासो दल लगे द पेशावर के द गवर्नर हाउस असेंबली हॉल सर अखवा के तासो जोस दा रोड बंदे वे आया सदा पारा दम लिख जुम गतुम को तवा है जी जुम मुंग मजबूर शु दा मार्केट 114 दुकानों ने दी यो दुकान के 500-600 खानदान दी दबाले चरतजी तासो इत्तेजाज द सोर जोन कवे द सटे दा सलोरम औरस दा मुंग मार्केट के शपीम को दरोज एम 50 को दा जी जमुंग नन सलोरम औरस दा सलोरम औरस दा द शपीम को दरोज एम को सो तपोस को लो वाला निष्ठा चदी मार्केट वाला सरसकी गिले गया दे ज खुदार यानी म दुमरा अंधेर नगरी दा कि वो दुकान बा पसलवे खला का 50 लाख का 50 लाख रुपए माने बख आ हम खर्च ले कीगी आ पैसे ब मकीने सर द हजी काले ब खर्च ही कोर ब खर्च ही पटे ब खर्च ही ओ दी बराजी पाख मार्केट माने ब ब्याउच कब्जा कई लग गया दे कमाल खबरदार लीज हम जमा कर दे तासला दा सारा से तासो इhtijaj कवे सुकरागले सो मश जी मलिक इफ्तिखार मंग सर दृष्ट अमुना करी दी आगे मंग सर दाली करी दी चकला तासो खर्चवले खर्चवई दुकान 20% बपके मंग लरा कोई बाकी मिसाल खबर द्रेका आज चीज आज 5% जमंग दे और द्रेका लबाद कानूनी तौर मंग माने 25% करी जाती बाकी मंग लमेश पमेश माने रिसीदू ना राकई मंग गैर कानूनी ने नीव नासो खप कानून सर नासी मंग सर दा पदयार खबरो कि ग्रुशवे दे वो शान पहचान बानी दाचेदारियो द गुंडागानो सर मिलाव दे نو مالک خدا زمنګ دې منګ سره دې کینې منګ ته 20% منګ مالکانیو 20% دا مالک دې زمنګ خو په دې دوه دکان دې زمنګ ځان لا 2-3 کروڑ روپۍ په دې کې باندې دي او په 2000 کې منګ ته لید ته دې لیس کله کو ته دا 20% خرچه په مای خرج کته په کونډاګان م خرڅوا او ته سي په تیزن کونډاګان دې خرج کله ما ته حکومت مرامه ته کو ما ته په مخ
مخامخ چې زستانه پانی وباسم زستا پدې دا ټوپک او کوتا کې کم کنا یا روا دی ورې تا دوه یا تاسو چې دومره هاي غوسه لګیای او رخه ټولو دا لګیا چاته نو مغستې دا زتا لګیای ما چې په صدر کې سیو دی دا غنه هلته چې خخته چې کلا او باتروم یا څوران کې کنا او بیرته جوړه نو د سیو او درې ټوله نه به تپوس کې وا دی ورې تا په صدر کې یو باتروم جوړ شوی او هغه واپس روان کړ څو چې د سیو نه تپوس نه شوی سیو پیسې خستي ټوله کمیټې پیسې خستي وا دی ورې تا کمنټس والو وا دی ورې تا جی الله من شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زله شپې مارکیټ جنرال سیکرټری او د مرکزی تحفظ تاجران خیبر پختونخوا جنرال سیکرټری جی دا زمنګ پوره ټول خپل رونه یو ټول منګ یو وجودونه یو دی عمران خان بچی والی چې غریب عوام له روزګار ورکوم دی د غریب عوام نه روزګار اخلي په هغه خلکو باندې اخلي کم خلکو ته بچ زمنګ تم واده کم خلکو نه زمنګ هله واچ اغه ته اداري ویلي اغه اداري نن په دیشي کې ملوث دي چې باغه کې ساستا په خیال لکه ک رمبی بس ز اواز کوم زم یار عمران خان غلط دی تا اواز کې ته به عمران خان غلط دی دی اواز کې دی به عمران خان غلط دی ستا په خیال عمران خان تر دې خبرې علم شته د دې خبرې علم ورته خو نشته ری کله چې مونږ په تاڼه کې کیناستو د دې سره زمونږ په مشترکه تور پاغه کې ډی سپی ناستو ای سی چو ناستو ای سی پی شاور کینټ پکې ناستو د کینټمنټ بورډ کسان پکې ناستو نو پاغه باندې حکم پرمایز وشو نو دا خبره هم مونږ عمران خان تر سو غلط ورته پدی وو چې لکه دې ته قبضه ما پی الا دې تحفظ ور کوي دې قبضه ما پی الا دې پوج ور کوي دې قبضه ما پی الا دې اداري ور کوي نو مونږ بګیله ته چانه کو وای باندې اسی لا کو ها اوس تاسو سو ویل غواړئ دلته کې دا روډ تاسو بندوي نو مونږ وایو چې روډ مونږ ته انصاف ملو شي نه مونږ سره د خلکو پیسې دي نو چې غونې کیږي کنه کو دا ونه شو سبا کوي نو بس ځان مملا کوونو مونږ بدر ته هغه پوری ناش څو پوری زمنګ مسله حل شوی نه زمنګ مشران ته خبر سي وي مونږ 1 کروڑ روپيه 1 کروڑ نو کرياني ورکو دا شته خلک به روزګار اکل لا بس کوي نن سبا نو کرياني شته نو 500 کسان نو زیات 800 کسان 800 کسان ټول بے روزگار شیدی بس کای خلا به نه کای ها کای کو کای بک ظاہر خبر ادا تاسو سونه 144 دکاندار 114 دکان دی هر دکان کې شپه غوا تک کسان دی 800 کسان دی کې کار کای ٹھیک شو 800 کسان بے روزگار شي خامہ خابه دی غلا کای څنګه مشرخه خیمه دا کم رونه چراوتی دی دکانداران تاجران پس سې ضلع کې دی راغلی دی جی مجیب الرحمن صدر تاجر اتحاد خیبر پختونخوا صدر تاجر اتحاد پشاور کینٹ صدر شفی مارکیټ داتا شجوره موږ راتیو دا مسلم مارکیټ په صدر روډ باندې یو مارکیټ دی د شل کالو نه برقرار دی خو شل کال اوسول چې دا قانوني اوس وی کنټینمنت بورډ چې دا غیر قانوني دی هغه راغلی دی مارکیټ روانولو کوشش کوي موږ وایو چې موږ دا چا نه غشتې موږ کاروبار کو موږ سره مذاکرات په ذریعہ باندې دا مسله حل کړي چونکی دلته معافی غواړه ما غوا مردار په زیاتو قصابانو کې دلته په ډیر خلک سیاست کوي موږ سیاست نکو دې کې شپک سوا خاندانا متاثر دي موږ غواړو چې شپک سوا خاندانو روزګار ختم نشي د دې 114 دکاندارانو دکانونه ختم نشي او پوره باندې کې سره موږ د مذاکرات په ذریعہ باندې مشه تا یو خبر وکړه چې د شلو کالو نه موږ په دې دکانونو کې دا رونه بیگان خپل تجارت کاروبار کوي د شلو کالو نه حکومت ته دا پته و چې دا مسلم مارکیټ دلته کې آباد دي دکاندارانو کرایې نه ار یو سیز دي دا غي نه پس اوس حکومت راځي چې هغه وي چې دا غیر قانوني دي آیا دا 20 سال حکومت ته نه کوي ورجی موم دا وایو چې 20 سال دا په ګټ کې نه دي دا د صدر روډ په بالکل مین روډ د بلور پلازی په څنګه کې دي جی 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 جو کو سره شیډي اٹھل لے جی په روډ باندې شل کال نه بلکې دي کې لیز سے کم دی کنه گورنمنت اف پاکستان کنه من بوت ان دي دکاندارانو دا انسٹالمنٹ په ذریعہ باندې داخل کړي دي او 20 سال نه دا مارکیټ روان دی په دې کې کاروبار دی د دې پراپرټي ټیکس د دې پروفیشنل ټیکس د دې د صفای ټیکس موږ وقتن په وقتن حکومت ته ورکړي دي خو نن حکومت ته دا غیر تراج موږ په دې نه پوښتنه کوي مشه زه خو نه پوهیږم کنه دلته کې خلک دي کې احتجاجونه ډیر زیات کیږي دس دس کی سینو شه چې د بچو ماشمان او ریپ کیس شوی دی اغه ته انصاف نه دی ملو شوی ان آیا تاسو ته بس انصاف ملو شي آیا لکه تاسو نه تر اوسه پورې سوکرا غلم نه دی ملو بشي ته انصاف ورته چې 1947 نواله ته نه پورې زه ما فی ول ما خبره ته نه شو چې چا پاکستان جوړ کړی دی نن پورې دام په تنش چې څنګه شوی دی کنه دا که پاکستان باندې نه نن پورې ته هم خپل علم بوچتو ولا علم بوچتو دا عزت حسین رضی الله تعالی حسن هر کال علم وچتیږي کنه دا یو سلسله روانه ده بل خبره نن کله عمران خان غل او کله نواز شریف غل او کله آصف زرداری غل خو دوی روډونو ته روزي احتجاج باندې د سړي زړه ته سکون نشي را ما احتجاج وکړو دې کې هیڅ شک نشته دی یو سیاسي ور قریب دا ګورنن دا
23 24 روزو نه دا غریبان ناستی لاپتہ افراد دا پارسی زمون بچی غیب دی او نن دا ناستی پر نور کی نن شهر نه پرسان دے تپوس کول والے نشتا ولی چې نن مونږ نه زما فی غواړم یو خوګه خبره دالا چې مونږ د الله نه باغیان شویو یو خوګه خبره دی او دیمه خبره دالا چې مونږ نه ما کوان جوړ شوی دی مهنگائی بیروزگاری دومره ډیره ده چې هر سړی وای دا څوک څه کوي هبه کوي. قیوم خان دا صدر گوہرلی پلار سنو مو صدر ایوب خان چینی گران خل خلق روتل اگه استفا ورکا نن خلق زان سوزی نن خلق پروڑ باندې روزی نن خلق خپل دکانونه سوزی نن خلق مری چگه وخی نن پا دی حکومت کی تو گورا نمونگ نمخ کی زنانه را غلی وی نن استادان دا ملکن نرازی نن استادان دا یوز زنانه رازی نن زنانه نن دا پاکستان پا تاریخ کی دا پختون لور و خور پا روڈ بانی دا خپل حق دا پارسو که نووری خو یو دا تسلی کی گی چی دکانداران وی اتجاج مونگ اتجاج دا گوی دا پار رو تیو اتجاج و مکو باقی کو سوک نووری بیام زداویم اخری ستاسو دا آین آینا پا دی باندی قوم تا چی مونگ طول رجوع چلا اللہ سر کور لی و اللہ مونگ نراجی شو طول مسائل بحل چی اللہ ناراض دی زکر دا مونگ تظالم او کمکل حکمران ملو شوی دی او نن زمونگ دخپلو گل چلے گی گل برازی ازغی لیگو ازغی رازی ریار خواد ریار خواد جی خواد آکتون کو سنگا چی دی مشر یو خبر اکرلا ویچی مونگ یو خپل کو شش کو لگیایو دری مورز دا دوی ما دا رنبه دست لورا ما دا هر روز هر سورا دی چوش شلی دی خپل احتجاج کی پر امن طریقه سرا کوشش دی جاری دی که کی گی او کنو کی گی هم نغشان تی زمون چینل آینه دا کلتور اگر سرا زمان دا که منمی نمونم دا دی خلکو پا کوشش کیو آوازو چطو کی گی نکی گی اگر دا اللہ کار دی بیا دا غینا بعد دا حکمرانانو کار دی و زمون دا ٹوٹا پوٹا آواز اگر خلکو ترسو کم چه پا کرسو ناستی او پا په وخت موقع مل راغری دی زمون نه اور وخت دا خبر سره پای خلکو تم غرسو باقی ساسو همدر آینه د کلتور نه ساسو نه ایجاد غواړي خاطو بادو سه د الله پامان.